نن زموږ د امازون اتم نمبر کلاس. نن به موږ زده کوو کیورډ. کیورډ څه شی دی؟ کیورډ هغه الفاظو ته وایي چې د هغې په مرسته خلک د انټرنیټ په آنلاین دنیا کې یو څیز پیدا کوي. فار ایگزامپل ټماټر غواړئ تاسو، نو چې تاسو دکاندار ته خاموش ودرېږئ، هغه ته څه پته لګي چې دا ټماټر غواړي یا بینګن غواړي او یا بل څه شی غواړي، خو تاسو به هغه ته څه څیز وایئ، څه لفظ به وایئ چې یار ماته ټماټر راکړه. نو دا ټماټر په روزمره کې ستاسو څه شی دی؟ کیورډ دی. همداسې په امازون کې چې کوم څیز تاسو سرچ کوئ، کوم څیز تاسو ډیمانډ کوئ، نو د هغې لپاره د یو کیورډ ضرورت وي. کیورډ هر څیز ته ویلی شي. اوس همداسې په یوټیوب کې تاسو یو څیز سرچ کوئ. فار ایگزامپل زه به تاسو ته تاسو یو فلم سرچ کوئ، نو چې تاسو د دې فلم نوم ولیکئ بره، نو دا یو کیورډ دی. او په امازون کې چې تاسو د یو څیز نوم ولیکئ په شارټ کې، فار ایگزامپل تاسو ته به زه اوس ووایم چې موبایل کیس. موبایل کیس بیا به تاسو ته لاندې د دنیا یو بلهاشه کیورډ راشي. موبایل کیس به راشي، موبایل کور به راشي، موبایل سمسنګ کیسز به راشي، موبایل آیفون کیسز به راشي. داسې یو بلهاشه کیورډ به تاسو ته راشي. نو په دې کیورډ په مدد سره تاسو پروډکټ هنټینګ ډېر په اسانه کولی شئ. خو که تاسو کیورډ نه وي پیژندلی، نو تاسو مخ په وړاندې سفر نشئ کولی. څنګه چې پروډکټ هنټینګ په امازون په سفر کې ډېر ضروري دی، همداسې د کیورډ هم یو خاص مقام لري. اوس راځئ پریکټیکل به په دې باندې خبرې اترې کوو انشاءالله. زه د لیپټاپ سکرین ته مونږ رالو د خپل لیپټاپ سکرین ته. اوس دلته مونږ زده کوو چې کیورډ به څنګه انټر کوو او داسې د څه څیز دپاره به مونږ څه کیورډ ووهو. تاسو ته مخکې هم ما وویل چې په سرچ بار کې به څه شی وهئ، یو کیورډ به وهئ، نو بیا به د هغې سره سره تاسو ته هغه پروډکټ مخې ته راځي. مونږ د امازون مارکیټ کولاو کو. تاسو اینې مارکیټ هر یو بازار، والمارټ یا داسې نور یا دراز ډاټ کام، هر یو مارکیټ تاسو کولاولی شي. په دې کې به تاسو په سرچ بار کې یو کیورډ ولیکئ. اوس مونږ ته څه شی پکار دی؟ مونږ ته موبایل فون کیس پکار دی. مونږ به څه شی انټر کړو؟ موبایل فون کیس به مونږ انټر کړو. اوس ګورئ مونږ سره به چې مونږ څنګه موبایل فون کیس انټر کړو. لاندې تاسو کتلی شئ د دنیا کیورډ یې راواغستی، یو بلهاشه کیورډ دي. موبایل فون کیس بار سمسنګ، موبایل فون کیس، موبایل فون کیس بریکٹ، موبایل فون کیس وایلټ او داسې نور هم. دې ته څه وایي؟ کیورډ وایي. دا ټول کیورډ دي. دا چې کله مونږ په دې کې یو هم سرچ کړو، نو مونږ ته به ټوټل موبایل کیسز راواخلي. دا نور ټول پروډکټ به غایب شي او موبایل فون کیسز به مونږ ته راواخلي. ګوره دا ټول موبایل فون کیسز شو د پرایس سره مکمل. دا اوس ښه په اسانۍ سره مونږ څه شی کولی شو؟ بای کولی شو او اخیستلی شو. نو مونږ به د ټول نه مخکې کیورډ په انټرنیټ کې، تاسو ته مخکې هم ما ویل چې په انټرنیټ کې یا د امازون په بزنس کې کیورډ یو ډېر اهم کردار لري. تا ته د کیورډ پته نه ته خپل پروډکټ نشي سیل کولی. ښه جي، اوس مونږ سمارټ واچ ګورو. سمارټ واچ ګوره، سمارټ واچ مونږ کله انټر کړو، لاندې وګورئ ښه. سمارټ واچ فار مین، سمارټ واچ فار ومن او داسې نور بلهاسې څیزونه. دا ټول څه دي؟ کیورډ دي. دا کیورډ اوس په امازون کې یا داسې په نورو مارکیټونو کې شوي. تاسو په یوټیوب کې هم کیورډ استعمالولی شئ. یوټیوب کې تاسو هم کوم کیورډ ورکوئ، دا هم کیورډ دي. دلته کې فلمونه ډرامې دي په سکرین باندې. مونږ دلته کې اوس وکړو موټو پتلو کارټون زمونږ په کار دی. د مونږ په سرچ بار کې څه شی ووهو؟ په سرچ بار کې به هم دغه موټو پتلو ووهو او بیا ګورئ چې د دې کیورډ څنګه راځي. ښه، په موټو پتلو کارټون کې ګوره ښه، اوس په ډرامې غیبې شي او ډایرکټ موټو پتلو کارټون به مونږ سره شو شي په سکرین باندې. اټومیټیکلي تاسو وکتل چې کارټون مونږ ته مخامخ شو. ښه، تاسو وکتل کیورډ څنګه مونږ سرچ کوو، څنګه مونږ د موبایل کیسز سرچ کړه، څنګه مونږ سمارټ واچ سرچ کوو، او په هغه طریقه باندې مونږ ته دغه کیورډ مطابق مونږ ته ایټم لاندې میلاو شو. بس دغه طریقه ده د کیورډ. انشاءالله په پروډکټ هنټینګ کې به نور مزید سفر کوو. تر هغې دمه اجازت راکړئ. والسلام.